تاسو ته ما خبره کړې وه چې زه یو ځل کې ځای کې د ډاکټر په انتظارګاه کې ناست وم. ډېر د مشران ناست وو د سپین ګیري. زمونږ د سپین ګیري چې څومره سپین ګیري وي هغومره هغه الله نه ناخبره وي. عجز نو سیک مې ولیدو یو ښکلې پګړۍ والې وه، ما وایي چې راشه دا خلک پوه کړم. نو هغه سره مې خبرې اترې شروع کړې. ما ورته وایي چې سیټه د کم ځای، نو هغه تیراوالو چېرته په دې لاندې علاقه کې پاتې کېدو دې فسادتو نه تلي پښتون وو. ما ورته وایي چې ستاسو د مذهبي کتاب نوم څه دی؟ وایي ګورو ګرنت. ما ورته وایي چې تاسو ګرنت په کومه ژبه کې دی؟ وایي چې ګورمکیه کې. ما وایي تاسو خو پښتانه، نو تاسو د خپل کتاب مولا نه زده کوئ؟ وایي چې نه جی، دا خو په هر سړي فرض دی چې زده کوي به. ما وایي نو تاسو پښتانه یې، هغه په ګورمکیه کې دی. وایي چې جی، دا په موږ داسې فرض دی چې زمونږ په کورونو کې زمونږ ښځو بچیو کې داسې سړی نشته چې هغه ګورمکي زده نه وي. وایي دا 14 سال پورې چې سړی نابالغ وي که نه، دا نابالغ وخته پورې د باندې فرض وي چې دی به کور کې ګورمکي زده کوي. وایي زمونږ په کور کې مادری ژبه بېله ویلی شي، ګورمکي بېله به موږ وایو بچیو ته. نو دا 14 سال کې هغه ګورمکی ښه استاد شي. 14 کالو کې خو ډېر څه زده کېږي که نه ماشوموالي نه، چې ته ماشوم سره خبرې په ګورمکیه کې کوي پښتو کې. وایي چې 14 کالو پورې چې دی بالغ کېږي، دی د ګورمکیه نه ښه ماهر وي. بیا دی خپل ګورو ګرنت کتاب ته کښېني، دا څه چې وي دا به دی خپله پړاوي. مولا پسې تلل زمونږ بد دین کې وي نشته. هر سړی به د خدای کتاب خپل، هغوی دا خدای کتاب ګڼي. ته دا قومونه والی شي چې هغه د خپل دین نه خبر دي، او تا مسلمانه تا دا قرآن مولا ته پرېښی. دا داسې مثال لري لکه ښکلې لور ښکلې ښځه د لالا در کړې وي، ته یې بله پرېږدې. دکان چاله پرېږدې، ځمکه چاله پرېږدې، خر چاله پرېږدې، تور دا دې والا پرېښی. او ته مسلمان یاره، شکر دی چې مصر کېنه وړستا غوني. مسلمانان په پیسو باندې ملاویږي سړی، ته چې مسلمان مسلمانه ځانونه پوه کې په دغو خبرو وغولې دی چې سبحان الله ووایې داسې جنت به درته میلاو شي، الحمدلله ووایې داسې جنت. زه به تا ته 1 کروڑ ځلې الحمدلله وایې، عمر له ځمکه راکه په الحمدلله جنتونه نه میلاویږي، دې قرآن باندې میلاویږي. چې په دې خبره پوه وي، کردار به د اسلام راولي. مسلمانه په دې خبرو خو پوهېږي که نه؟ خو چې عمل هم پوه